شراز بسم الله الرحمن الرحیم تیر داس کی مشتا سو ٹیبل ڈاٹا ٹائپس باندې خبرې کړې وې چې موږ څو ډول ڈاٹا گان لرو البته په پیپل کې څو ډول ڈاٹا مشتا ذخیره کولای شو مختلف ډول ټایپونه مشتا سو لپاره غو باندې کار کړو نن راځو بل ډاٹا پیج نه د کلکولیټر په نام سره د تیر داس کې شارټ ټیکس لانګ ټیکس نمبر لارج نمبر ان ټایم کرنسی اٹ نمبر اس نو ابجیکټ هایپر لینک اٹچمنت کلکولیټر باندې باندې ان شاء الله مشتا خبرې وکړو کلکولیټډ معمولا د دې لپاره کاریږي چې یو ټیبل تاسو ولري په هغه کې دوه درې فیلډونه جمع منفي تقسیم داس نور عملی ور باندې جرا کوي نه غوړه پر د کلکولیټ فرمولې ډیټاټس پیدا کوي یعنی هدف مدا پر دوه درې فیلډونه رابنس کوړ چې فرمولا سره تور سوي نو تاسو کلکولیټ ډیټاټس پیدا کوي د مثال په ډول سره زړه زم ایم پی نیم ایمپلای نیم دا رقم ایم فی تشیم ایمپلای تشیم سلری پر ډے د ورځې سلری څو ده دغه بکران سي انتخاب کو او ډیز څور ځای کار کړ دي دغه بش انتخاب کم نمبر انتخاب کم راځم دا ټیبل سب ته مده امپلایز په نام سره امپلایز معنا کارکونکي پر امریکای اوس نور کو او ځازم پدې کې څو کارکونکي لیکم مثال احمد د ورځې سلری 500 ډالر او د شپږ ورځې کار کړ دي بل ځم واحد ورته وایم چې د ورځې سلری 350 او د یو سلاتیا ورځې کار کړ دي بل اجمل اضافه کوم او توام چې د ستورز سلری 315 او د څورز کار کړی دی 15 ورځې کار کړی دی نو د هر امپلای د ورځې معاش او د څورز کار کړی دی ټول ټول کړ زغوان مس دوا سره زاد کم نو د پاره زړه زما د ټیبل پر ډیزاین کې یو بل پیل اضافه کوم د ټوټل فنامه سره په ټوټل کې راځم د ټایپ کلکولیټر انتخابو کلکولیټډ موږ د دې لپاره کارو کغواړو چې موږ تاسو دوه درې فیلډونه سره جمع تقسیم ضرب لس نور عملی ور بنجرا کوم دغه لپاره موږ کم ډول ټایپ کارو کلکولیټډ کله چې کلکولیټډ ډاټا تاسو رخلاص کې اتوماتیک تاسو د بل وینډو رخلاص د ایکسپریشن بلډر وای په دې کې ډیر فاسانه سره تاسو کولای شئ یو ټیبل څخه چې کم تاسو ډاټا را اخلي دغه ټول فیلډونه وګورئ نو موږ تاسو یو نیم پټ لرو بل سلری پر ډے او بل ډیز د ته مساوی کم شته پرملا چې موږ تاسو په اکسل کې جرا کول په مساوی سره مشر کول د مساوی کم شته ضرورت نشته راځه ما سلری ایمپلای سلری فیلډ باندې ډبل کلیک کوم هغه په اتوماتیک دا راوړل شي کې په خپل لاس باندې نشته کې هم کم سند نشته بیا د ضرب عمل کم ورته وایم چې ضرب کې 25 کې پر ډیز کې موږ ول کې په خپل لاس باندې نشته کوم او بیا هم دا ډبل کلیک ور باندې کرا وای خپل نشته کم سند نشته خو البته یو کار به تاسو کوي چې دغه د فیلډ نمبر په دې غټ کوسونه کې نیسو راځو اوکې کوه نور بل کم شته ضرورت لري نو اوس د ایمپلای سلری پر ډے ضربې 25 کې په ورځ کې کله چې راځو اوکې کو او راځو ټیبل ته اوس تاسو ګورې د ورځې معاش 1500 ډالر دی او شپږ ورځې کار کړې مکمل 3000 ډالر د 350 د ورځې دی او 3000 کار کړې 35000 د 375 د ورځې معاش دی او 5 ورځې کار کړې نو 4 معاش سو 3800 ځینې وختونه دا سنځر مزه کیږي تاسو د ټایپونه بعد پسې ډول پسم ځایونه کې وکاروي د ټایپونه پسې ډول پسم ډول ځای سره وکاروي د مثال په ډول سره د یو شخص نیم ځلیکم د 10 سلری ځلیکم او د ډیز څور ذکر کړی دي او بل ځای کې اعظم ټوټل د ټایپ اضافه کو د اعظم کلکولیټ ډاپ پر انتخاب وو زړه زم مرتوا مې چې د تاس کار وکړ چې سلری را واخلم ضرب کې 25 کې پر ډیز کې دلته اوس څنګه رامست کیږي او به ګورئ چې څنګه رامست کیږي فارمولا مهم سم ده فیلډونه مهم سم دي اس کوم څنګه بل نشته خو یو وخت بل یو استنځ بل پکستا هغه برا سو به ګور راځم ته امپلای نوم دی احمد وم سلری چې دا 2015 ده 14 2015 او د څورز کار کړ دي او تمام چا چا ورز کار کړ دي نو دغه څوس ولې ټوټل څوس ولې شل زره هم دومره کیږي 2015 کزه بل اضافه کم عمران او سلری ورته وایم چې د ورځې 14 او د څورز کار کړ دي لاس نو څوس ولې ټوټل
چلور سره اوس پدې کې داس کوم خاص سنځره منځ نه سول خو ډېرې وختونه داس سنځره منځ کېږي چې تاسو دلته شارټ ټیکس ډاټاپ انتخاب کړ ټیکس ټیکس خو نه سرجمه کیږي نو اوس کچیر بیا په اصلاح باندې مشدار کم کار کړی په پیلټ کول ته مش سر له اوله څخه بدی کې نمبر شروع کی کوم تاسو به وار پدې کې نمبر لیکلی وي البته ټیکس مو لیکلی وي د مثال بډاو سر احمد سلری ورته وا مچ 2 او دلته کوټو لیکم د مثال بډاو سر 3 نو بیا د سنځره مست کی په خاطر د دې چې دلته مش تاسو دغه پیلټن شي د پاره دی نمبر د پاره د شارټ ټیکس د پاره دی د ټیکس د پاره چې د پاره دی د ټیکس د پاره نو ځین وختونه دا سنځره مست کیږي زبې بل ټیبل هم د پاره ګوري متوجه سي ولې سي سو ګوري په متوجه سي ګور ډېر وخت په شارټ ټیکس د سنځره مست کیږي لازم بیا بل ټیبل جوړم د مثال بڑا وسره د کارکون کې نمز لیکم او راځم ورته هم چې د سلری دم او د اکسترا اضافه څونه کار کړی دی اضافه څونه کار د کړی دی هغه ورته لیکم دا پیلټن می ثابت کړم دا بس هم دا به د ای ایم پی په نامه سره څه پوکم سب وکم ایم پی ټیبل کې راځم اوس زه څو کارکون کوم لیکم احمد ګوري سلری د پاره مو ډاټا پښین ښه کړی دی شارټ ټیکس د مثال بڑاول ته هم چې د سلری چې د ورځې یو سل فینزوست او د ورځې بونس مثال بڑاول دیش کار کړی څونه کار کړی دیش کار کړی اوس دوباره سر جمع کوم چې د ټوټل څونه پیسې کیږي نو کالکولیټر ټاپ کې راځم ورته وایم چې سلری را واخلم جامع کله چی سره اکسترا سره نو په داس بعض وختونه کې شارټ ټیکس داس سره مزه کیږي نو شارټ ټیکس څونه سر جمع کیږي نه اوس کې چیرې وګورو نو یو نیم سل جامع دیش څو کیږي یو سلاتیا کې غلطه سو غوري یو نیم سل جلاره خصه دیش جلاره خصه دوه ټیکس څونه سره ځای کړ نو دلته ستونزه د چی شي د زموږ ډاټا ټایپ مس میچ دی زموږ ډاټا ټایپ غلط دی نو هر وخت تاسو بعد هغه نمبر ته نمبر ډاټا ټایپ ورکې شارټ ټیکس ټایپ ورکې نو هر موضوع مطابق هغه ډاټا ټایپ کار کوي به ان شاء الله کوم ستونزه نشته اوس لازم سلری ته کرنسی ډاټا ټایپ انتخابو او د بل ته نمبر ډاټا ټایپ انتخابو مې اوس څه کوم سپتو مې او اوس کچی راس په فلایټ ټیبل کې وګورو اوس کوم ستونزه نشته نسته ځکه اوس د ډاټا ټایپ نه یو کرنسی سو بل چې سو نمبر سو اوس د بیل د چ کوم سنځره مې سره مشر د کیک د ادادر باسي چې نیم سل جامه دیش ته سو 180 یو سلو اتیا ان شاء الله کوم پښتنه خو نسته بښی کی